Jagasham Lami to Panunu Tita Kalyanada, Jagasham Lami to Panunu Tita Kalyanada, the Pagli welcome Uranajin Railanga Bolam. نن پټول لار وبر افغان وطن کې د پښتون د کلتور روز منځل کېږي زم موجود يم په کوټي پونتون کې چې دلته د پښتونو ځوانانو پیغلو خپل کلچر ثقافتونو په غړي تړلې دي د پښتو کلچر روز منځي لما سره موجود کوټي پونتون پروفیسور دغه څه په پښتنه کو سرجی ډیر مننه ستاسو وخت راکولو سرجی نن پټول لار وبر افغان وطن کې د پښتون کلتور روز منځل کېږي څه پیغام لري پښتو ځوانانو ته پیغام دغه دی اول خو ټول پښتانه په کار دي خپل په ثقافت وی وکی فخر وکی دا په تاریخ کې تاسو ته معلومه ده چې د پښتنو چې کم ثقافت دی هغه د سیالی دی د مړانې دی د امن دی د خوشحالی دی او پیغام دغه دی چې خدای دې وکړي په ټول پښتونخوا وطن کې امن راسي خوشحالی راسي خپل په واک خپل اختیار سي او په افغانستان کې چې کوم حالات دي هغه سم سي او هلته هم د پښتنو د ټول افغانانو چې هلته اوسېږي په خوشحالۍ او په امن د دنیا سره په سیالۍ کې سیالان سي سر جی نن سبا چې زموږ کوم ځوانان دي چې کوم هغه پړه لیکه تعلیم یافته ځوانان دي هغوی خپل کلچر یې لکړی دی خپل کلچر نه خپلوي هغو ته ته څه پیغام لري خبره دای دا چې کلچر چې چا کم کومونو خپل کلچر ثقافت یې کړی دی هغه په تاریخ کې ورک شوی دی کلچر تاسو نن وینئ که جاپان دی که چاینا دی که امریکا دی خپل په ژبه ویاړ کوي چاینا په خپله ژبه تعلیم کوي جاپان په خپله ژبه ټوله دنیا کوریا یورپ راوغ نو په کار دا دی چې په دا ملک کې د هرې ژبې بچی خپل په ژبه کې تعلیم وکړي د هرې قوم سره چې تعلق لرونکي انسانان دي هغه ته خپل په ثقافت باندې دی ته خپل په نصاب کې په سکولو په کالجو کې د دې په ټیکس کې په کار دی د دې د ثقافت په باره کې دوی ته وویل سي او بیا به د پاکستان چې دی دا د یو فیډریشن دی د څلورو قومو باندې مشتمل یو فیډریشن دی فیډریشن مطلب دا دی چې چیرې قومونه اوسي هغه ته به د هغه په ژبه په ثقافت او د هغې په وسایلو باندې واک اختیار وي نو دا دلته چې نن ځوانان تاسو وینئ چې د خپل د ثقافت د کلچر سره لرې دی هغه وجه دا ده چې دوی ته د دوی په سکولونو په کالجونو کې د دوی په نصابو کې داسې سبقونه نه ورته ویل کېږي چې هغه د دوی هیروز هغه اشکاره سي تاسو ته معلومه ده زموږ په نصاب کې د خان شهید په باره کې ذکر نشته بادشاه خان په باره کې نشته خوشحال خان په باره کې لږ ډېر دی احمد شاه بابا په باره کې نشته نو دا ټول هغه ځوانان چې زموږ نننۍ چې کوم موږ هیروز دي لکه عثمان لالا شهید دا رقم نور چې زموږ هیروز دي هغه په کار دي موږ خپلو ځوانانو ته خپلو دغه بچانو ته وروښیو چې دا ستا د کام خیرخواو او دا ستا ثقافت چې دی دا به تا په دنیا کې سیال کوي او د سیالانو په صف کې به تا درې سر جی په اخر کې د پښتو یو شعر یا د پښتو یو ټپه او پښتو ټپه خو تا وویل هغه صحیح و بس ټپه دغه ده چې خپل په ثقافت چې ثقافت باندې به فخر کو او خپل په ژبه به او د نورو په ثقافتو د ژبو به احترام کو دغه وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت له د پښتو سره ځم ډیر مهرباني ستانم زما نوم افاق بن مروت افاق صاحب نن د پښتون د کلتور ورځ مازر کوجه تر اغله بلوچستان پونتون ته څه پیغام لري موږ دا پیغام دې زموږ پلارانو نیکګانو دا کلچر موږ ته راخړې دي را سمجاو کړې دي او دې باندې موږ ډیر فخر کوو او نن دا د موږ بلوچستان یونیورسيټي تر اغلی خپل کلچر برپور مناوو ځوان تر ټول له مخه اول خپل نوم را وشه زما نوم محمد یوسف دی زه د لی بلوچستان یونیورسيټي کې د فارمیسي ام فیل سټوډنټ یم نو نن زموږ د پښتنو د کلتور ورځ ده په دې ورځ په مناسبت موږ راغلي د لی خپل پروګرام جوړ کړی دی چې موږ دنیا ته دا پیغام ورکو چې موږ هم یو غشتلی او غیرتمن قوم یو موږ هم خپل کلتور لرو موږ هم خپل هر څه لرو لیکن بدقسمتي دا ده زموږ چې موږ خپل کلتور او خپل کم چې زموږ روایت یې هغه موږ شاته پرېښی دي موږ خالي د یو ورځې په مناسبت یا د یو دغه سره موږ داسې کوو چې د خپل کلتور را ژوندی کوو لیکن داسې باید نه وسي باید دا چې موږ د خپل کلتور د خپل هڅوب چې زموږ دی د پښتنو د خپل روایت دا موږ همیشه ژوندي وساتو او پر دغه خپلو روایتو پر د خپل کلتور پر خپل هڅوب باندې خپل ژوند وکړو زه به یو شعر درته وایم وای چې غیرت او حیا نه وي پکې وای چې لنګوټې سره غیرت او حیا نه وي لنګوټې خو د سکانو هم په سر دي.